ډیر په خپاو چې بيدا خو زمما له غاون کار دی او شیطان خو ډیر ظالم دی کنه هغه داسې کارو کېرداري په یاد کړو چې لکه دې ډیر خ غاون دو خ غاون دی دا چې یو بل نه ستر پردا غم قاضي برابر او خفغان پکې راغلی د دې لکانم په جیل کې سو غل شپې ته لیکلې وي پاره باندې منګر د ورشاو ماته وی چې غاون کار دی دا کار خلاصو نو موږ تاسو غم غرض بالکل نه کو بیا دا څنګه مرګري وی چې را دې ماما سزي مواري اخلمه چې یاره به که دې څه دعوا راپورټ نه پورټ کړي نو دې به په ښه طریقې سره هغه خپل کار به دې واپس کړي خو ماسل ماما ویل زه به د جرګې مخکې یو دوه خبرې کوم نو ده ته زه وایم چې دی راپاسي ده خپله څه خبره ده او څه ګیله مانه ظاهر شاه ما وه نو چې دی په خپله خوله باندې ووایي که نه نو زه یم چې به ډېره بهتره شي او زمونږ راپورټ هم نه اخیستی کېده او نه تاڼې والو نه اسپتال کې زمونږ کار کې زمونږ پرنس کانفرنس کړی وو د هغې نه پس زمونږ د دې ګړبدوالی ختم شروع شو زمونږ هېڅ یو ګیله معنه ده زمونږ شته او نه چې زمونږ شته صحیح ده اوس روغ شو دا مشران راغلي وو خدای دې سره ښه وکړي او خدای دې اجر ورکړي او موږ خپلې خبرې واپس واخیستې زمونږ اعتراض نشته احمده صلی علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم واتقوا اللہ لعلکم ترحمون صدق اللہ العظیم دا ټولو ناول چکم مشرانو پدی روغ کی دا ظاهر شاه جی صاحب او یو ادم مسل خان لالا د دې په دې روغه کې منډې ترړې والې دي دغه خلکو ته چې دینو خراج تحسین پیش کو او بیا دا دعا کو چې الله په هر کلی کې په هر علاقه کې داسې خلک پیدا کړي چې د دوو مسلمانانو په منځ کې چې دینو جوړ راولي د دې وجه نه زما عزتمند مسلمان دا په خپل منځ کې رونه رونه دي الله رب العالمین فرمایي اے مسلمانانو تاسو په خپل منځ کې رونه رونه شئ ایمان والو نو چې تاسو په خپل منځ کې رونه رونه شئ نو الله به په تاسو باندې رحم وکړي نو ورورولي او اتحاد دا په هر ځای کې چې دی نو الحمدلله سړي ته فایده ورکوي انسان ته فایده ورکوي د انسان کار چې دی نو هغه دا دی چې انسان د انسان سره زیاتي وکړي نو دی به د زیاتي د بدلې کوشش نه کوي دا عربی یو معقوله ده وایي بدي را بدي کار خران است او با نیکی را بدی نیکی را نیکی کار خران است بدی را بدی کار سگان است او بدی را نیکی کار انسان است و د نیکی بدله په نیکی سره ورکول دا خو خرم کوي تاسو که چرته خری ویلی یو خر یو ګری نه هغه بل وته راته وشي هغه چې دی نو ګرول شروع کړي او د بدی جواب په بدی سره دا خو د سپو کار دی چې یو سپی غور غور کوي بلم ورته چې دی نو غور غور کوي د انسان کار څه دی د انسان کار دا دی چې انسان به چې دی نو د بدی جواب په نیکی سره ورکوي که یو انسان چې دی نو هغه دغه یو وخت کې بل انسان د هغه چې دی نو سپکاوي وکړي د هغه حد وکړي نو دا نه چې یاره زه به د دې نصیحت کوم بلکې الله تبارک و تعالی چې کوم پیغمبر رالیږلی دی هغه پیغمبر چې دی نو کوم شریعت راوړې د هغه شریعت حکم دا دی چې دې وخت کې د دې خپله اوږه چې دی نو دا ښکته کړي د دې خپله اوږه ښکته کړي الله به په دې باندې دله اجر ورکوي تاسو ته علماو تقاریر چې دی نو وکړل حضرت حسن رضی الله عنهما د رسول الله مبارک چې دی نو نسی دی حضرت حسین رضی اللہ عنہ دے پیغمبر علیہ السلام مبارک نسے دے حضرت حسن مشر دے حسین چلے نو کشر دے پا خپل منس کی کشم کشر آغلل بیا خلق را پاس دے لاغی پا منس کی روغ کی حضرت حسن لحسین راولی حسن چلے نو مند کڑی دا آغا خلق و نلوان دے لار آغا کشر لا چکل آغا کشر لور آغی نو خلق ورطوی چھ حضرت دے خو تاسو لراوانو تاسو ولی ورلے او ورطوی زما پا خوری قسم وې د د پسر چې خدای د طرف نه کوم رحمت او سکینه را نازلې دا ما اولی دا وې ما ورمنډه کې تراشه زدل نو چې کوم کس چې نو بل ته غاړه خته کی او هغه چې نو دا تسلیم کې څنګه چې مثال خان لا لوي چې ما یره سکه سانو چې نو دوکه کړم
او ما هغه خبرې مبرې په زړه باندې واغېشتې د هغې دپاره ما دا وکړه دا وکړه خو زه په هغې باندې خپوم ما هغه هر څه خپل واپس واغېشتل الله پې دله چې دی نو اجر ورکړه الله پې دله چې دی نو عزت ورکړه او انشاءالله چې کومې پورې داسې مشران لکه حاجي صاحب دي شو محترم امان حاجي صاحب دي ناستې دلته دلته نور چې دی نو مشران زما سپینګیري ناستې که چرته داسې چې دی نو خلک دا په یوه علاقه کې چې دی نو موجود و نو انشاءالله داسې کشمکش به چې دی نو نه راځي زه د الف خان بهیري د دې ټولو چې دی نو شکریا ادا کوم چې چا په دې کې هلې ځلې کړې وي الله دې جزای خیر ورکړي الله دې په دواړه جهانه چې دی نو د هغې عوضونه ورکړي دعا چې دی نو کړي اللهم امین الحمدلله رب العالمین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار الله چاچه په دې جوړه کې منډه تړلې والی خدای په دواله جهان د هغې عوضونه ورکړي الله د قدمونه په تله د نیکۍ کې واچوي الله د چاچه دشمنی دي تربګنی دي خدای په خپل منځ کې شعر او شکر کې الله دا دشمنی په دوستۍ سره چې دی نو بدلې کړي رب العالمین زمونږ بچي کشران دا نیکان صالحان وګرځي الله زمونږ مشران نیکان صالحان وګرځي خدای ته زمونږ زړونه په دې طرف ته مایل دي خدای زړونه ستا په اختیار کې نیکې طرف ته چې دی نو راواړې الله زمونږ ټولو په حال باندې چې دی نو رحم وکړي او دې ټولو ته چې دی نو د زړه د خلاصا مبارکبادي چې دی نو پیش کړي او الله دې چې دی نو دی په خپل منځ کې داسې خوشاله لري لکه څنګه چې په دې وخت کې خوشاله او تر او تازه دي صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين محترم مولانا صاحب اما دیر خوګو اجزانو رونو درد اخلاص السلام علیکم زما طبیعت خراب دی خود دې خبر نه چې خبر شوم او څنګه راته اطلاع شو نو ډیر زیات خوشاله شوم که چې موږ هم پکې خپلې حالې ځلې کړې وي او دا ډیره لوی خبره ده ډیره شکر دی د الله پاک چې دا معامله دوی ختمه شوه په خیر خیریت باندې ختمه شوه او دوی نه دا هیله لرو چې انشاءالله تعالی دوی به دې نه پس یو بل سره پر ورولۍ شانتې اوسي په عزیز ولۍ به اوسي په مینه محبت به اوسي او یو بل سره به د هیڅ قسمه ګړبړ نه کوي ما دا خبره مختصره ځکه وکړه چې د خپل ځاني رښتیا خبره چې خبره هم نشم کولی خو بهرحال دعا کوم چې الله تعالی دې دوی تاسو موږ ټول په دین او په دنیا خوشحاله کړي. راته به راشه دی خو تاسو له دروست په شي نو بیا هم تاسو شه محمد الحمد لله چې موږ ټول الله جل جلاله دومره خوش قسمت پیدا کړی چې موږ ته د خپل نیکونو د اسلام هغه حد ته معلوم نه دی چې یره کوم حد دوهي غریبي دستي شرطي سړي دا پته موږ ته نه لګي او دومره موږ ته پته لګي چې په سن 35 یا 36 هجری کې شهزاده او پیښور دی علاقې ته اسلام رارسېدلی مونږه به په کوشش بداوي یوازې دا مجلس نه هر کله چې مونږه قرآن کریم کې راځي ورسو خیر په صلح کې خیر الله دې جلاله
تنازعات.